سلامونه د لندن د بی بی سی پښتو تلویزیون نړۍ دا وخت زه سنا صفایم. د ملګرو ملتونو استازی روسیې ته ځي چې د سوریې پر نازک اوربند وغږیږي. موږ پر هغې ټکنالوژۍ رپورټ لرو چې د اسلامي دولت نومي ډلې پر ضد جګړه کې کارول کیږي. افغان جوړ موټر بېلابېلو ولایتونو کې زرنج د ترانسپورټ وسیلې په توګه کارېږي. موږ یې په هرات کې وینو. د سینې سرطان څېړنه کې یو بل پرمختګ، ساینسپوهانو نوې لارې موندلې دي، ښایي د دې ناروغۍ مخه ونیسي. او له دې ټولو سره سره د اروپا سندریزه سیالي پیلېږي، خو یو روسی سیاستوال یې د بدلولو پلان لري. او خپرونه کې سنګاپور ته ځو، هغه هنرمند وینو چې له رابر ټایپه هنري پنځونې کوي. جوړ بخیر. نړۍ دا وخت خپرونه کې لنډ خبرونه او نورې ډېرې په زړه پورې کیسې درته لرو، نو که کولی شئ تر پایه راسره اوسئ. د ملګرو ملتونو ځانګړی استازی سټیفن د مستورا مسکو کې دی چې هڅه وکړي سوریه کې د اوربند په ساتلو وغږیږي، خو د سوریې لوی ښار حلب کې لا زوروره جګړه روانه ده. روسیه بیا ټینګار وکړ چې د ولسمشر بشار اسد حکومت او مخالفې ډلې دي باید په ګډه د دغه هېواد 15 کلنې کورنۍ جګړې ته یو حل پیدا کړي، خو د روسیې د بهرنیو چارو وزیر سرګی لاوروف هغو هڅو ته هم اشاره وکړه چې د دغه اوربند د ملاتړ لپاره شوي دي. موږ اوس د امریکا او روسیې د پوځ ترمنځ تړون بشپړوو چې په اوربند کې حلب هم شامل شي. هیله لرو دا پریکړه ژر اعلان کړو. خو په سیمه کې د اسلامي دولت په نامه ډله هیڅکله د اوربند برخه نه وه. د امریکا په مشرۍ ایتلاف یې هم پر ضد عملیات ډېر کړي دي. په دې وروستیو کې عملیات برېښنایی او انټرنیټي وسلو ته هم غځول شوي دي. موږ د امریکا له یوې الوتکې لیږدیدونکي بیړۍ دغه ځانګړی رپورټ لرو. ځینې بریدونه له همدې ځایه پرې کیږي. هوایی ځواک الوت ته چمتووالی کوي، خو ډرو او کریس بل ډول کار لري. دوی غیر عادي جګړه په غیر عادي وسایلو ترسره کوي. الوتکې بم غورځوي او موږ یې تر شا کار کوو، داسې چې ډېر خلک پرې خبرې نه کوي. دا هغه ځای دی چې دوی ترې الوتنې کوي، د امریکا یو اس اس ټرومن بیړۍ. همدا کار 4 ساعته روان وي. جت الوتکې پرله پسې پورته کیږي، د عراق او سوریې په خاورو کې هدفونه ګوري، خو په وسلو کې یوازې بمونه نه دي چې دوی یې کاروي. جو پیلوټ دی او کریس د برېښنایي آلاتو جنگي افسر دی. دوی داسې جت الوتکه پورته کوي چې د هر ډول برېښنایي وسایلو د جام کولو یا شنډولو وسایل پکې دي. د یوې الوتنې په ترڅ کې د بی بی سي کامرې هم ورسره ملې شوې. د دوی ډېر کار لا هم پټ دی، خو دا هغه څه دي چې تر برید مخته او وروسته پیښیږي. په موسل کې د دوی په وینا د داعش په یو مرکز تر دغه برید وړاندې دوی د اړیکو ټول وسایل شن کړل. Think of it this way, you're sitting in your house and all the داسې ورته وګوره، په کور کې ناست یې، ناڅاپه بمونه غورځي، ډار شوی یې، وارخطا یې، ګډوډي ده او له چا سره اړیکه نشي ټینګولی. داسې څه پیښیږي چې ته پرې نه پوهیږې. دا لوی ډار پیدا کوي او د ځوابي برید توان درنه اخلي، او که خدای کول د دغې ورخطایۍ او ډار له امله به جنګ ته له دوام ورکولو لاس اخلي. دا هر څه په برېښنایي جنګ باندې د نوي ټینګار یوه برخه ده. له مځکې پرته امریکایي ځواکونه د انټرنیټ په ډګر کې هم د کمپیوټر، تلیفون او مخابرو له لارې د داعش د تماس توان خرابوي. زموږ د کار په اړه چې څه پر مځکه ناست خلک راته وایي، دا دي چې خبر یو تاسو یاست او ستاسو له برکته پر موږ برید ونه شو. زموږ د کار برای څوک اندازه کولی نه شي، خو بیخي مهم دی. ټولې نښې دا دي چې موږ ډېر بدلون راوستی. ټول دا منو چې لا هم ډېر کار پاتې دی. دا ثبوت چې دا جګړه لا ختمه نه ده، له دې بیړۍ پرله پسې الوتنې دي، خو له دې ټولې ټکنالوژۍ او پوځي قوت سره سره 2 کاله وشول او داعش لا هم پوره نه دی مات. که د افغانستان سیمې او نړۍ په اړه نور معلومات غواړئ، وګورئ، ولولئ او یا واورئ، نو زموږ ویبپاڼې ته لاړ شئ. bbcpashto.com پته ده.
او سم یو څو نور لنډ تازه خبرونه. د کینیا په نایروبی کې یو کلن انجلۍ د هغې ودانۍ له پاتېشونو ژغورل شوې چې څلور ورځې وړاندې ونړېده. دغلته سور صلیب وایي د ماشومې د بدن اوبه ډېرې کمې وې، اوس روغتون ته وړل شوې ده. دغه شپږ پوړیزه ودانۍ د جمعې په ورځ په زورور باران کې ونړېده، 22 کسان پکې مړه شول. پر سمندري غلا د یوې امریکایي کمپنۍ رپورټ وایي د افریقا په لویدیځ کې د ګینی خلیج د بیړیو تګ راتګ لپاره تر ټولو خطرناک ځای ځکه دی چې د سمندري غلو لخوا د تښتونو پیښې پکې ډېرې شوې دي. ظاهرا د تیلو د ټیټې بیې له امله اوس د تیلو ټانکرونه هغومره نه په نښه کېږي. او هغه 15 کلن افغان چې د مشهور فوټبال لوبغاړي لیونل میسي نوم یې پر داسې کمیس چې له پلاستیک جوړ و لیکلی و، اوس له کورنۍ سره پاکستان ته تښتېدلی دی. د مرتضی احمدي پلار کوټه کې بي بي سي سره خبرې وکړې، ویل یې ګواښونه ورته شوي او د پیسو غوښتنې ترې کېدې. ریکشا ډوله موټر زرنج د افغانستان په لارو بر کې د ترانسپورټ او توکو د لیږد په یوه مهمه او ارزانه وسیله بدل شوی دی. لوی خارونه کې د ټیکسي په توګه ګڼو کسانو ته کار پیدا کړی. د نیمروز مرکز زرنج کې جوړ او دغه ډول 50 موټرو په هرات کې ترانسپورټي چارې اسانه کړي، خو ترافیک ترې شکایت لري، وایي چاپیریال یې ککړ کړی دی. محمد قزاده نور حال لري. د ګڼې کورنۍ خرڅ ور په غاړه دی. هر سهار په دې تمه له کوره وځي چې تش لاس به نستنېږي. دا رکشا ډوله وسایط ځکه زرنج بولي چې مونتاژ یې د نیمروز په مرکز زرنج کې کیږي، خو اوس هرات د زرنج ښار دی. دا هوسا او اسانه کسب نه دی، کرایه ارزانه ده او چلول یې هم له ستړیا ډک کار دی، خو بصیر احمد بله چاره نه لري. یاره دا چې ماښام چې نه ځم چې مونځ کوم، بالا سر چیرتم په ځان اګه نه یم چې تر کولنګ وایم سختاره سختاره دی. هو سخت دی، مثلا فکرو دوری سری اوسان ولری ته دی دوری کنات اوس بل کار غریبی نه سپدا اصل وسو کنات کو ترنجان کو ډیر سی وی دی، مطلب نور کار غریبی نه ست. په هرات کې د کار د ټولو سیمو لپاره د بس منظم سیستم نشته. د زرنجو شمیر هم تر 500 اوختای، ظاهرا زرنجو سیالی ګټلی. د افغانستان په ډیرو سیمو کې زرنج د مسافر وړونکو او بار وړونکو وسیلې په توګه کارول کیږي. یو شمیر کسان وایي چې چاپیریال ته ګواښ ورپېښ کړی او هوا ککړوي، خو یو شمیر نور بیا وایي چې دا په کور دننه جوړ د کارموندنې وسیله ده او باید وساتل شي. دولت نه غواړي د زرنجو د تګ راتګ مخنیوی وکړي، ځکه په زرګونو کسان به بیروزګاره پاتې شي. خود د ترافیکو مدیریت وایي له هغو زرو بس موټرو چې هند د افغانستان سره مرسته کړې، یو شمېر به یې هرات ته راشي. د زرنجو لپاره به سیالي سخته او فعالیت به یې محدود شي. با آمدن و فارساختن 200 اراده بس شهري د 200 ښاري بسونو راتلل او فعالېدل په هرات کې زموږ د خلکو ځای په ځای کېدو او ستونزو یوه برخه کمولی شي. دا به د زرنج یوه ښه بدیله وسیله وي چې له مخې وکړی شو زرنج ته له ښاره بهر د چلند لار هواره کړو. مازدیګر ناوخته بیا د بصیر احمد د زرنج تمځای ته ورغلم. د سهار ویل چې دا کار ښکار ته ورته دی، د عاید د کچې وړاندوینه نه کیږي، خو د ورځې په پای کې چندان خوشحاله نه ښکاري. نن مې 200 روپۍ کار وکړې، 300 روپۍ مې مصرف کړې، باندې مستری ته مان په اوریز وکړې، وسیله ده نو بیا اوریز نه کیږي. سره د افغانستان ډیری خلک به وصله دي. د اوس لپاره دوی ته د ښار تر ښایست او چاپیریال ساتنې اقتصاد مهم دی. د افغانستان د ترافیکو مسؤلین وایي چاپیریالي ستونزې د دوی په وینا ناقانونه رکشاوو جوړې کړې دي. زموږ همکار یاري احمد زید د ترافیکو ریاست د وسایطو د ثبت له مدیر سره مرکه په دې پیل کړې چې په کوم ولایتونو کې رکشاګانې فعالیت لري. ټولو ولایتو کې رکشاګانې موجود دي، خو بیشترین تعداد په کابل کې دي، مزار کې دي، کندهار کې دي او جلال آباد کندوز کې دي. هغه رسمي ارقام چې موږ سره ده هغه ډېره کښته ده، خو مګر موږ چې راپورونه لرو چې یو تعداد زیات رکشاګانې چې پرته د ترافیکي اسنادو څخه غیر قانونی تګ او راتګ کوي. په هرات ولایت کې څومره وسایط د ترافیکو ریاست سره ثبت دي؟ په ټول هرات ولایت کې یو لږ وسایط نقلیه ثبت دي، ټولو چې بیشترین 500 سره تیز رفتارونه دي او لاریګانې دي، 30 زره
موټر سایکلونه دي او دوه سالويخت رکشا په احصایه کې رسمي شامل دي. د بي بي سي موندنه په هرات ولایت کې ښیي چې 50,000 رکشاګانې هلته فعال دي. حال دا چې تاسو اشاره وکړه 30,000 اراده رکشاګانې هلته فعالیت لري، بیا دا نور نو په غیر قانوني توګه فعالیت کوي. دغه وسایل چې اسناد نه لري دا یوازې د مونږ په مشکل مونږ یوازې حل کولای نه شو، ځکه چې دا ډېر فیصدي ډېر ده. لکه تاسو چې ویل 15,000 تنه په جلال آباد کې ده او 20,000 په هرات کې ده، خو مونږ دغه مشکل په کتلو سره خپل پیشنهادونه د جمهوری مقام ته واستول چې هغوی باید فیصله وکړي چې مونږ په دې شرایطو کې په دغه رکشاګانو باندې سی وکړي. اکثرا رکشا چلولو ته مخه په دې کوي چې د کارموندنې زمینه دلته مساعده ډېره د خلکو ته، څه بدیل لاره ګوري ترڅو چې دغه خلک هم بیکاره نه شي او بلاخره د قانون په چوکات کې هم داخله شي؟ مشکل همدغه ځای کې ده. په افغانستان کې اوس بیکاری ډېره زیاته ده، کوم فابریکې کوم ځای چې دا ځوانان مصروف شي مونږ نه لرو. خو ترافیک هغه وخت یو کمپنی ته او یو شرکت ته اجازه ورکوي کله چې د آیسا لخوا مونږ ته رسمي معرفي کیږي. دلته بیا مونږ هغه شرکتونه د مونتاژ کولو اجازه درکوو، خو ترافیک مسؤلیت لري د هغه ولایت چې دا شرکت وګوري او وګوري چې تکله انجینران لري که نه لري، او مجبور دي چې دغه رکشاګانې د ګمرک له طرفه مونږ ته رسمي اسنادونه باید راول شي، بیا مونږ چې دوی ته اسناد ورکو. دغه وسایل چې اسناد نه لري دا یوازې د مونږ په مشکل مونږ یوازې حل کولای نه شو، ځکه چې دا ډېر فیصدي ډېر ده. یو بل خبر له سومالیا دی، هغه له ناورو ټاپو دی فقط کې، هغه سومالیایي پناه غوښتونکي چې د آرام سمندر په ناورو ټاپو کې یې ځان ته ور اچولی و د استرالیا په یوه توقیف ځای کې، هغه اوس برسبن کې یوه روغتون ته وړل شوې ده. یویشت کلنه هودان یاسین بده ټپي ده. دا په څه کم یوه اونۍ کې د ناورو په دغه توقیف ځای کې د ځان سوځونې دویمه پیښه ده. که راډیو لرئ کولی شئ د بی بی سي پښتو ماښامنۍ راډیوي خپرونه واورئ. سپین تڼۍ یې کوربه دی. د نړۍ او افغانستان تازه معلومات یې درته راټول کړي دي. د افغانستان پر اوو نیمو او د پښتونخوا پر اتو بجو پیلېږي، نو اورېدل یې مه هېروئ. او د دې اونۍ ساسو غږ پروګرام کې چې پنجشنبه باندې خپرېږي، پر دې خبرې کوو چې د اعدام سزا د جرمونو مخه نیولی شي. د بی بی سی پښتو پر فیسبوک او ټویټر پاڼو هم خپل نظرونه راته لیکلی شئ. له عدالت او انصاف سره په تړاو عکسونه هم د بی بی سی پښتو ویبپاڼې او یا د بی بی سی پښتو برېښنالیک له لارې رالیږلی شئ. پته یې د تلویزیون پر پرده وینئ. د بی بی سی پښتو تلویزیونی خبرونه ګورئ. له لګېدا مې وروسته د لوبو خبرونه لرو، او د انګلستان د داسې یوه واړه ښار کیسه ده چې په حیرانوونکي توګه د فوټبال اتلولي ور په برخه شوې ده، او د انځورګرۍ لپاره نوې لار درښیو. داسې لار چې په پیړیو پیړیو د چاور پام نه ونو. راسره اوسئ. لندن کې د بی بی سی پښتو نړۍ دا وخت ښه راغلاست. د نن د سر خبرونه مو د ملګرو ملتونو استازی روسیې ته ځي چې د سوریه پر نازک اوربند وغږېږي. خپله په سوریه او عراق کې د داعش پر ضد امریکایي ځواکونو نوي تکتیکونه کارولي دي. او د افغانستان د ترانسپورټ وزارت د بی بی سي پښتو تلویزیون نړۍ دا وخت ته وویل په زرګونو افغان جوړ رکشا ډوله زرنج موټر په لوی ښارونو کې په فعالیت بوختي چې ځینې یې قانوني جواز نه لري. بله اونۍ به د نړۍ په لارو بار کې میلیونونه کسان د اروپا کلنۍ سندریزه سیالي وویني، د یوروویژن سندرو سیالي ښیي. خو داسې ښکاري چې هر څوک هغومره د اروپا د پاپ موسیقۍ مینوال هم نه دي. په روسیه کې یو سیاستوال پلان لري د دې کلنۍ سیالیو بدیل پیل کړي. روسیه له لویدیځه ګواښ احساسوي او ویریږي، د ناټو له هغو ځواکونو چې د بالتیک په سیمه کې دي. په مسکو کې د لویدیځ له جاسوسانو له دې ویریږي چې انقلاب تر دروازې رسېدلی. آن د ایروویژن په نامه د سندرو له سیالۍ هم ډارېږي،
خو د سندرو له سیالۍ به څوک ویریږي؟ دی ترې ویریږي. اولیګ مایلوف د روسیې د پارلمان غړی دی او روسیه کې د فولکلوریکو او صلیبي سندرو د ودې لپاره کار کوي. د یو هیواد د نیولو لپاره نن سبا وسلو ته اړتیا نشته، کلتور یې خلار ده. زموږ د ځوان نسل فکرونه اوس د تلویزیوني پروګرامونو تر اغېز لاندې راغلي چې غواړي د موسیقۍ یو ځانګړی ډول پر موږ تحمیل کړي. دوه کاله وړاندې کله چې کچین ته بریتورې ښځې د ایروویژن سیالۍ وګټله، نو ښاغلی مایلوف حق حیران او په پارلمان کې یې دا ډول غبرګون وښود. د تور کارغه سندره پیل کړه چې ولې مو په سر تاو راتاو کیږي. هغه څه چې دا وکیلې غواړي واوري دا ډول موسیقي ده. دی غواړي د ګوډ ویژن په نامه ایروویژن ته ورته بله سیالي جوړه کړي چې ټولې سندرې به یې په دې ډول وي. خو دلته هر څوک د ایروویژن په هکله یو ډول نظر نه لري. دغې سیالۍ کې د روسیې سږنی ګډون کوونکی په دې باور دی چې ایروویژن به نړیوالې همغږۍ ته وده ورکړي. موسیقي نه مذهب لري، نه ملیت او نه هم جنسي تمایل، نو موسیقي د هر چا لپاره ده. خو اولیګ مایلوف په هغه څه ټینګ ولاړ دی چې دته سم ښکاري او لګیا دی یوه پخوانۍ سندره وایي. خو له دغې ډلې سره ښایي دی وکولی شي چې په ایروویژن کې هم برخه واخلي. او سم یو څو نور لنډ خبرونه. په اساسي قانون کې د وړاندیز شوو بدلونونو پر سر د ترکیې وکیلان سره ونښتل. د اساسي قانون کمیسیون د حکومت په ملاتړ وړاندیز شوو هغو وړاندیز بحث کوه چې له وکیلانو یې پارلماني خوندیتوب اخیست چې وکیلان پکې له یو بل سره کېوتل. او په لمریزې انرژۍ یوې چلیدونکې الوتکې چې غواړي پر ټولې نړۍ الوتنه وکړي د خپل سفر وروستی پړاو هم بشپړ کړی دی. سولر امپلس له کالیفورنیا له 14 ساعته مزل وروسته د امریکا اریزونا ایالت کې کېناسته. دوه نور پړاوونه به هم په امریکا کې وهي او بیا به هڅه وکړي چې له اطلس سمندره واوړي. ساینس پوهان وایي د هغه جینیتیکي بدلون نږدې بشپړ انځور لري چې د سینې سرطان پیدا کوي. دغه څېړنه په نیچر ژورنال کې خپره شوې ده. د سرطان ناروغۍ په څېړنه کې یوه ډېره مهمه پرمختیا بلل شوې. هیله دا ده چې دغه معلومات به وکولی شي د دې ناروغۍ د درملنې نوې لارې پرانیزي. د ګلانو په کرلو بوخته ده ونې سبب چې روغ ښکاري. خدا د سینې د سرطان له کړاو او ورسره مبارزې تیره شوې. پس له ډېرو عملیاتونو او درملنې اوس دا پوهیږي چې دا ناروغي او د دې درملنه څومره ویجاړونکې او ناورینه ده. د دې ناروغۍ د درملنې جانبي اغیزې بدې دي. اصلا له خپلې ناروغۍ نه هم ناوړه دي. دوی هڅه کوي چې یو شمیر نور هغه درمل درکړي چې د ناروغۍ بدې اغیزې له منځه وړي. نو له دې عمله درملنه ډیره سخته ده. د ساینس پوهانو یوه نړیواله ډله په کیمبریج کې د سنګر انسټیټیوټ په مشرۍ د 650 دغه ډول د سرطان د ناروغانو د جنټیکي کور د 300 میلیونو تورو څیړنه وکړه. د څیړنې په دې پوهه کې چې د سرطان د ودې پر مهال موږ په ډي این ای کې څه کیږي بدلون راوست. Getting a comprehensive collection of information including the mutation. د سرطان د ناروغۍ د لاملو د اوختونو په ګډون د بشپړو معلوماتو راټولول مقتدا وایي چې ولې یوه حجره په سرطانی حجره باندې بدلیږي. نو که څوک په دې او د سرطان په لامل پوه شي، نو د سرطان درملنه به ډیره پر مخ ولاړه شي. دا د سرطان د انفرادي درملنې لارې چې هر اوخت په نښه کوي پرانیزي. ځینې داسې درملنې لکه د هر سپټین درمل همدا اوس هم شته. خو څېړونکي فکر کوي چې دا به یو لوی پرمختګ وي. دا څېړنه کولی سي چې پرمختللې درملنې ومومي او له هرې ښځې سره یې وګوري او دې ته د هر چا لپاره بېله درملنه وایي. د څېړنې د سرطان د ناروغۍ په پوهه کې بدلون راوستی او هغه هڅونکی لید چې د ناروغۍ د ودې مخنیوی کوي وړاندې کوي. ونې سبابچ هیله منه ده چې ساینس به د دې ناروغۍ سره په مقابله کې ډېرې لویې لاسراوړنې ولري. او د لوبو په خبرونو کې
د انګلستان کې لستر سیټي د پریمیر لیګ فوټبال اتلبلې وګټلې چې ډېرو ته د لوبو په ډګر کې تر ټولو ستر او نه منونکی داستان دی. په دوشنبه توتنهام له چلسی سره لوبه مساوي کړه چې ورسره لستر اتلبلې خپله کړه. د لوبیز موسم په پایل کې هیڅ فکر نه کاوه چې لستر دې دا توان ولري. دوی تیر کال نږدې له پریمیر لیګ وتلی وای. د انګلستان پخوانی ګول وهونکی او د لستر لوبغاړی ګاري لینکر په دې بری وویل think it's genuinely the biggest sporting shock فکر کوم دا پرختیا هم خاید سپورت تاریخ کې تر ټولو لوی ټکان وی د هیڅ شي فکر نشم کولای چې دی وډلې په توګه دل دی واوري او کله چې لوبډل استاوي بیخي نادي خبره ده ډیره سخته ده چې ریتای هم خبرو کې ځای کړو د لستر برای لنګلسان د باندې آن په تایلند کې ول منځل شو دغه کلب څختان یو تایلندای میلیارډر دی د لوبیز موسم په پایل کې د لوی تایلندی راهب غوښتي و چې لوبډل ته دعا وکړي هغه راهب وایي بودایي روزنو له لوبغاړو سره ملاسته کړی چې د یو ټیم په توګه ولوبېږي د پراتلونکي کې هم د بری اټکل کړی دی او په کرکټ کې د استرالیا د ملي لوبډلې کپتان سټیو سمیث د مروان د ټپي کېدو له امله اړ شوی چې د هند له پریمیر لیګ سیالیو کور ته ستون شي دغه شپږویشت کلن لوبغاړی چې د پونې لوبډلې ته لوبېده د درملنې لپاره بیرته استرالیا ته تللی دی د روانې میاشت په پای کې استرالیا ویسټ انډیز ته د لوبو لپاره ځي یوناني هنرمندانو له مرمرو مجسمې جوړولې د رنسانس په پیر کې بیا پروتوکر انځورونه وښکل شول خو اوسني هنرمندان ډېر داسې توکي لري چې خپلې هنري پنځونې پرې وکړي مک زون لابرټایپ یا رابرټ ټایپ کاروي راځئ سنگاپور کې د دغه هالندي هنرمند خبرې واورو زمانم ماکس زورن دی او زه د لابر ټیپ هنرمند یم لڅه اخیزه خپل ګران خبره ده چې ول شي اصلا دامو په وجود کې یو راپورټ کیدونکې په سر کې د سپیلیږي لکه یو وړه زمزمه چې غوړی وې مومي او له هغه یو څه جوړ کړی انزور کی د تطوالی لپاره لابر ټیپ سر په سر لګوي دا وګوره و ات نه لاس برخه سر په سر شوي او پرشتیا تو شو زه چاړه کاروم او برخه ترې پرې کوم نو د مثال په توګه که دویم ټیپ پرې کوم باید ډیر احتیاط وکړم چې دغه یو برخه یې پرې شي او تر هغې لاندې ټیپ خراب نه کړم او همدا هغه برخه ده چې ننګوي دي او کار ګرانیږي زه تل د واټونو د هنر مینوال وم نو ما تل غوښتل چې د یو شار په چاپیره کې مې هنر نندارې ته وړاندې شي ځکه چې همدا راته مخامخ دی دا هنر ډېر په یو ځای پورې تړلی هلته په خلکو پورې تړلی خو محسوسولی مې چې یو برخه پکې کمه ده او هغه د واټونو شپه او تیاره ده نو په لابر ټیپ باندې تر کار وړاندې ما د داسې هنري کار په پنځولو فکر وکړ چې د شار په میلیونونو څراغونو ته په پام سره هم تیاره انځور کړم نو تر سبا ښه وخت